نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم صدق الله العظيم سورة محمد شپږشتمه پارا ابتدائی آیتونه دی سورت تا سورت محمد وی ځکه چې په دې سورت کې په دې آیت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوم محمد راغلی د دې سورت ویم نوم دی سورت قتال ځکه چې په دې سورت کې د جهاد تذکرہ دا پدی بنا د دې سورت نوم سورت قتال د سورت مدنی سورت دی د هجرت نا بعد نازل شوی دی په اعتبار د ترتیب قرآنی سرا وصل و ختم دی نازل دو په لحاظ سرا پنځه نبی په دې سورت کې سلور رکوعات اتدیرش آیتونه دي دی سورت دمخ کی سورت سرا ربط او مناسبت دارے چپ دمخ کی سورت آخرہ کی دا کافرانو حلاکت بیان شو او دا دی سورت پشورو کی دا کافرانو حلاکت بیانی یا دمخ کی سورت پشورو کی اعمالو دا کافرانو حلاکت بیان شو دا دی سورت پشورو کی ہم دا کافرانو دا اعمالو حلاکت ذکر کی یا د مخکې صورت په آخره کې د کافرانو رسوایی بیان شو د دې صورت په آخره کې به هم د کافرانو رسوایی بیان شو صورت په اولنې رکوع کې الله رب العالمین د کافرانو مشرکانو د مکی قباحت ذکر کړي چې دا کافران خلق د الله پاک د لارې نه بندي دا گمراه دي د مؤمنانو کامیابی او عبادات قبل دل ذکر کی چې مومنان چا ایمان راوړو او نیک اعمال اختیار کړو نو دی صحیح دین قبول کو قرآن کریم یې اومنو هغه ایمان راوړو نو الله رب العالمین بد دوی گناهونه معاف کړي بیا د کافرانو اعمال هلاکت او د مؤمنانو د گناهونو معافی د دې وجدان چې کافران د باطل تابعداري کوي او مؤمنان د حق تابعداري کوي بیا الله رب العالمین مؤمنانو ته د کافرانو سره سخت حکم فرمایي چې کلم تاسو د کافرانو سره jihad کوي نو د دې سټونه ووهي تر دې پوري چې خود د دوی وینې توی کوي په قید وبند کې راولي سخت بند کوي بیا تاسو په خدا ک بغیر فدیه دی خلاصوي احسان پکوي او کنا فدیت اخلی تر دې پوری چې د مسلمانانو خلاف د دشمنه نه بنش بیا د جهاد کولو حکمت الله پاک ذکر کی کچری دا جهاد نبی الله رب العالمین ته د کافرانو هلاک کول داسې هم آسان لیکن الله پاک په دې باندې امتحان اخلی کافر ته ہدایت ورکی یا کافر په کفر کې مردار شي او مؤمنان جهاد کوي یا جهاد نه کوي بیا چې کوم کسان مؤمنان دي د دې کامیابی الله پاک ذکر کوي چې د دې اعمال به هیڅ کله ضایع نشي د دې با الله پاک د اعمال اصلاح وکي دی با الله پاک په آخرت کې جنت ته داخل کی او بیا مؤمنانو ته الله رب العالمین فرمایي کہ چرتاس مومنانو دا اللہ پاک او دا غدا رسول امدادو کو دا غدا دن امداد مو کو اللہ جل شانہو بستاسو دا دشمن پا مقابل کی استاس امدادو کی او دا کافران اعمال و حلاکت اللہ پاک ذکر کئی مشرکان تا اللہ جل شانہو تنبیح ورکی چھ تاسو دا پخوانو قومنو حلاک شدو پکلو تیری گئی تاسو دا غین عبرت ولن حاصل ہوئی دا غین مثالون تاسو اولان دی دی داغی سزاگان استاسو وړاندې دي دا کافران چې الله جل شانه دوی هلاکوي او د مؤمنان امداد کوي
دا ځکه چې الله پاک د مؤمنانو مددگار دی او د کافرانو دپاره هیڅوک مددگار نشته. نو فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم الذين كفروا آکسان چغی کافران دی وصدوا عن سبیل الله دی خلق بندی دا اللہ پاک دلارے و دا اللہ پاک دا دیننا اضل اعمالهم اللہ پاک زایکل برباد کل دوی عملنا والذین آمنوا وعملوا الصالحات او آکسان چی ایمان روڑو عمل وکدنے کے وآمنوا بما نزل على محمد اور ایمان روڑو پا کتاب باندی چی نازل شویدی پا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندی قرآن کریم وهو الحق من ربهم او هم دا کتاب حق دی درب دا طرفنا کفر عنهم سیئاتهم اللہ پاک معاف کرل ددوی گناہنا پا سبب دا ایمان پا نبی علیہ السلام باندے و پا قرآن باندے واصلح بالهم او اللہ پاک صحیح کر ددی حالات او ددی دا دنیا زندگی ضروریات ذالک دا ہلاک ول او برباد ول دا کافرانو دا عملنو او دا مومنانو دا پارا گناہونا معاف کول بین الذین کفروا بسبب دا دی چی کافران اتبعوا الباطلات تابداری کردا دا باطل وان الذین آمنوا اتبعوا الحق من ربهم او بیشک او اغا کسان چغی ایمان نوڑو تابداری کرد حق من ربهم چی دا دوی دا رب دا طرف نئی دا حق کذالکم دارنگی یضرب اللہ للناس امثالهم اللہ پاک بیانوی خلق تا دوی مثالنا فاذا لقیتم الذین کفروا بسر کلچ تاس ملاقات کوئی یوزی شدے کسانو سر چی کافران دی پا جہاد کی فضرب الرقاب پس اوہی دوی سٹونا سٹونے کٹ گئی کافران سرا پا جہاد کی نرمی مکوئی حتی تردے پورے دا اثخنتوهم کلچ تاسو دوی ونی تو یوئی اثخنتوهم نو تاسو خی ونی دوی ونی توی کئی فشد الوثاق نبیا تاسو خی طریقے سرا پا سختے سرد بھی بن کی پقید کی کافران سر جہاد کوئی نو خدیر ونی توی کئی ونی اوبا یوئی کافران سر سختیو کئی کافران سر نرمی مکوئی او بیا پقیدو بن کے راوئی کم چی جوندی پاتی شو فاما منم بعدو پس یہ احسانو کی دوی سرا پس دقید کولونو بغیر فی دین ازاد کی واما فداءن یا ازاد او خوشی کی پا فیدیا خستلو باندی حتی تدعا الحرب اوزارها تردی پوری چی جنگ کی دی خپل اسباب یعنی تردی پوری چی دا کافران خپل اسباب دا جنگ پریگ دی دا مسلمانان دشمنی پریگ دی ذالکا دا حکم دی ولو انشاء اللہ کچھرے غفت اللہ پاک لن تصر منهم خامخاب انتقام قسط ودبینا ولیکن لیبلوا بعضکم ببعض لیکن اللہ پاک امتحان اخلی دا بازستاسو بباز باندی والذین قتلوا فی سبیل اللہ اواکا ساجغ شیدان شود اللہ پاک پلا رکھے فلن یضل اعمالهم پس ہس کلب اللہ پاک زایا نکڑی تدوی عملنا یعنی تدوی عملنا بطول قبول شی چی مومنان و جہاد کے شیدان شی سیہدیہم و یصلح بالم زرد چلا پاک برہنمایو کیو دویتاو او برابر بکی دی حالت وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ او اللہ پاک بداخل کی دوی جنت تا عَرَّفَهَا لَهُمْ اللہ پاک خود لی دوی تا دا جنت او دے واضحہ کڑی دی دا جنت دی مومنانو تا یا ایوہ الذین آمن اے مومنانو ان تنصر اللہ کچری تاس امدادو کو دا اللہ پاک دا دین او دا اللہ پاک دا رسول ینصرکم اللہ پاک بس تاس امدادو کی استازو دشمن پا مقابلہ کی وَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ اللہ پاک کو مضبوط کی استازو قدمنا والذین کفروا اواکا سانچی کافران دی فتعسلهم پستباہی دادا قید پارا وَأَضُلْ أَعْمَالَهُمْ او ذائقل او برباد اللہ پاک دوی عملنا ذالک دا زکا دوی عملنا بربادی بینم کرہو چی بے شکت بھی بدگنی ما کتاب انزل اللہ چا اللہ پاک نازل کردی دی فاحبت اعمالهم پس اللہ پاک ذائقل دوی عملنا افلم یسیرو فی الارض
اے پس دی نگرزی پس مکہ کی فینظروا پس دی گوری کیف کان عاقبت الذین من قبلهم سرنگیو انجام دے کسانو چھ دوی نوڑان دی تیر شو دمر اللہ علیہم اللہ پاک تباہی راوستا پدوی باندی وللکافرین امثالها او دا کافران دا پارم دا شان پشان دا دی سزاگانی دی ذالک بأن اللہ دا امداد دا مومنانو او حلاک والکافران دا زکا بے شک اللہ پاک چھ دی مولا الذین آمنو مولا او دوست دا مومنانو دی وان الکافرین لا مولا لهم او یقینا کافران چی دا دی دا پار بی سوک دوست او مددگار نبی